ما خو ما تم جنا راضي كده. او دغه ویډیو او یاده دې ویډیو لینکونه د تیرې ورځې رخي سیمات په لسګونو کې ودوالو را لګلی ما دلته په دوبۍ کې د خپل کنسلګری سره شریک کړه هغه کې مسولینو راته ویل چې موږ ته د یاد بندي کس د اصله دراولېږي مطلب پاسپورت کپی ویزه کپی راولېږي ما بیا د کما چا چې ویډیو جوړ کړی او پرې نن غرور هغه سره تماس ونیو نو درته ټول اسناد خوشبختانه راولېږي هغه ویزه کپی هغه پاسپورت کپی نو هغه نه پس ما دلته مسولینو سره شریک کړه دوی راته ډاډ راکړي چې ان شاء الله موږ د قضیه ګورو سمره چې موږ باندې کیږي د کورنۍ سره به همکاري وکړو او د یاد کس خلاصولو کې به پوره پوره مرسته وکړو د دغه ویډیو جوړول یوازینی مقصد دا دی چې هغه ملګري ماته ویډیو را لګلی یا لینکونه را لګلی یا نور ملګري چې آینده کې هغه ویډیو ګوري تر څو هغه ته بلګه تسلی وشي چې د موضوع دلته مسولین ګوري هغه ساری که دخل لاری و ان شاء الله ډیر ضرب دوی د دې لپاره دخل لار پیدا کی نو صرف د دوه کسانو تسلیت لپاره ما دغه ویډیو جوړه کړه نور علاوه دې چې د کورنۍ مشکل ډیر ژر حل شي مننه